خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. درود شریف ہوئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وآله وسلم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. فإنا من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. تمام تعریف و توصیف حمد و ثنا رب کائنات جل وعلا دلوی عظیم مقدس ذات بابرکات دپارا کہ خالق کائنات ہندے، خالق شش جہات ہندے، رازق مخلوقات ہندے، حافظ مخلوقات ہندے. دلوی اللہ پلوی درگاہ عبودیت کی، ربودیت کی، الوہیت کی، رزاقیت کی، خالقیت کی حمد و ثنا اڑانے قول نبات حضور نبی مکرم، نور مجسم، تاجدار مدینہ، سرور قلب وسینہ، باعث تخلیقی کائنات، بزم کائنات، زینت کائنات، محبوب کائنات، دستگیر جہاں، غمگسار امت، سیاح لامقا، چہرے والضحا، سینے علم نشرح، مازع البصر، امام الانبیاء، خاتم النبیین، مشکل کشا، دستگیر جہاں، غمگسار امت، آقا و مولا، امام الانبیاء، احمد مجتبی، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بدرگاہ نبوت، درگاہ رسالت، درگاہ رحمت، درگاہ کریمیت، درگاہ جود و سخا کی حمد و ثنا، صلاۃ و سلام، درود شریف ہدیہ اڑانے قول نبات. معزز حاضرین کرام، معزز طلباء کرام، جمعہ مبارکہ مقدسہ اعظم ایام دے کہ اللہ رب العزت جل وعلا محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ارزتا سید الایام فرمائلی دی چی دا دا طول میاں ارزو سید دا او دا ارز دا مسلمانانو دا پارا دا یوم العید پشانتی دا دا خوشحالی و عظیم ارز دا دا مسلمانانو دا اتحاد، دا مسلمانانو دا اتفاق، دا مسلمانانو دا راٹولیدو، دا وازو دا نصیحت، دا یو عظیم ارز دا دا اللہ بدرگاہ ربوبیت کی دا شکر وستلو، دا اللہ رب العزت جل وعلا درگاہ کی دا شکر ادا کولو یو مخدا کہ قرآن کے اللہ فرمائی وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَعَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِ لَشَدِيدٌ. دا آیات بینات چی دا بار بار منگلہ ویل پکار دی، بار بار دا مخ تراوستل پکار دی، بار بار دا یاداش پکار دے، تنبیہ دا دے پکار دا کہ اللہ رب العزت جل وعلا کہ خوشحالی کی پا عبادت باندے، کہ خوشحالی کی پا وحدانیت و توحید پا اظہار باندے، ورسرا قریب پروردگار عالم دخل بندنا پا شکر وستلو باندے دمر خوشحالی گی، پا شکر وستلو باندے اللہ دمر خوشحالی گی کہ قرآن کی اللہ فرمائی کہ چلے شکر دے وستلو، کہ چلے سجد شکر دے ادا کا پا ہر حالت کی، پا غم کی، پا خوشحالی کی، پا تکلیف کی، پا درد کی، پا فراوانے کی، پا دنگستی کی، پا تیرو کی، پا رنا کی، پا ہر حالت کی، پا ہر یو پوزیشن کی، پا ہر یو حالات کی چکل انسان دووئی انا للہ و انا الیہ راجعون. کلچ انسان دووئی والقدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی، چکل انسان دووئی وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد. چکل انسان خپل رب خالق کو گنی، خپل رب رازق کو گنی، خپل رب مالک کو گنی، اور پا موجودہ حالات باندے، پا حاغ حالات باندے دے رب تسر سجدے میں سجد خمشی
چې ربا تم مالکی، رب تم خالقی، رب تم پروردگاری، علیم بذات الصدور، نحن اقرب الیہ من حبل الورید، رب خالقی الہ پکم حالات کی چزیم رب تا معلوم دی، دی حالات تا زراوستم دی حالات نہ رب تماویستیشی او انسان اللہ شکر اباسی نو اللہ رب العزت فرمائی، رب کائنات انسان تا فرمائی کہ لازیدنکم، اے زما بندہ رب کائنات پروردگار عالم ما، اللہ رب العزت جل وعلا محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی کہ در رب کائنات در رحمتنا، در رب در ربوبیتنا، در رب در کریمیتنا، در رب کائنات در رزاقیتنا مایوس کېدل دا گناہ نا، دا کفر دے، دا صرف اسلام او دا قرآن مقدس دا تمام تعلیماتو دا بالکل نفی دا او منافی دا سوکم دا رب کائنات جل وعلا دلوی رحمتنا سوکنا امید کیگی، قریم پروردگار عالم جل وعلا محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زمونگا ملوا، زمونگا مألا، زمونگا مجوا دا رب کائنات جل وعلا ذات بابرکات تے نو اللہ بیا فرمائی کہ لأزیدنکم، اے زما بندہ زبد نعمتون فراوانی، دا نعمتون زیادت، دا نعمتون ورکول دا بدر باندې زیاد کما، اللہ رب العزت جل وعلا کو بندہ فرمائی وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، اللہ رب العزت فرمائی انسان چکم دے دا امتحان کے دے، امتحان گاہ کے دے، ازمائش کے دے، دا چاہ دا وفا امتحان راشی، دا چاہ دا دولت امتحان راشی، پچا دا غربت امتحان راشی، پچا دا بیماری امتحان راشی، پچا دا خوشحال امتحان راشی، پچا دا غم امتحان راشی، اللہ فرمی الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، قرآن مقدس کے اللہ خبر فرمایا خردہ اللہ رب العزت جل وعلا مرگم پیدا کر، دا دا خفگان علامہ دا، دا دا زوال علامہ دا، دا دا فناکدو علامہ دا، چکہ یو ذات کم موجود دے، کم ذات نہ زوال نشتا، کم ذات نہ کمزوری نشتا، کم ذات نہ فنا نشتا، اگر ذات یو ذات اللہ رب العزت جل وعلا دے، اگر ذات چتو دنیا بفناشی لیکن اگر ذوالجلال کریم پروردگار عالم اسم موجود دے، رب کائنات قرآن دے موجود ہو، رب کائنات برستم موجود ہوئی، رب کائنات اگر ذات تے اگر ذات ہر سے فنا کرل لیکن اللہ رب النفنا کی گی، رب کائنات جل وعلا محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم چہ ہر لحاظ سرا، ہر کیفیت سرا، ہر نوعیت سرا، ہر انداز سرا، ہر یو طریقہ باندی، ہر یو سمت باندے، دا ہر زینا، دا ہر یو عالمینا رب کائنات جل وعلا کریم پروردگار عالم خپل محبوب مدنی جانان ہر لحاظ و ہر حالت سرا آیا دا سے ہستی پیدا کرے ہوا، یودا سے شخصیت پیدا کرے ہو، یودا سے مخلوق کے پیدا کرے ہو کہ رب کائنات جل وعلا تو فرمائی کہ لولاکا لما خلقت الافلاکا، دا کوئی نیزبن توب آغا رب کائنات مقام ورکی کہ لولاکا لما خلقت الافلاکا، اے محبوب کریمہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ستا ذات بابرکات نوے، ستا ظلف باللیل نوے، ستا چہرے والدحا نوے، ستا سینے علم نشرح نوے، ستا ہاغ مازاع البصر ہاغ بسترگ نوے، ستا شفتین مبارک نوے، اے محبوب کریمہ ستا نبوت نوے، ستا رسالت نوے، نو اے محبوب کریمہ صلی اللہ علیہ وسلم لولاک لما خلقت الافلاکا، نبا مزمک پیدا کرے ہوئے، نبا میں اسمان پیدا کرے ہوئے، نبا دا سمندر تغیایانی، نبا دا سمندر گہرائیوا، نبا دا زنگلاتو آغا خوکی خستخ خلاوا، نبا دا غرونو آغا بلندیوا، نبا دا ہواگانو آغا چلی دلو، نبا دا سپگمائی آغا رناگانی وی، نبا دا نور آغا پرکاوا، نبا دا کائناتو آغا خستخ کلی نظاری با موجود نوے کہ نظارت محمد رسول اللہ موجود نوے کہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ذات با برکات موجود نوے، رب کائنات با وجود دینا امام الانبیاء دے، سید الانبیاء دے، خاتم النبیین دے، باعث تخلیق کائنات دے، باعث تخلیق موجودات دے، آغا محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی دا چا دا پارا رب کائنات دنیا پیدا کا چی آغا محبوب
الله رب العزت جل وعلا د دنیا نه پورته کا او هغه زوال چې کوم د دنیاوی دی کوم فنا د دنیاوی دا کوم د دنیا نه سترګې پټول دي چې امام الانبیاء احمد مجتبی سترګې پټې کې نو نور د کائنات یو انسان ته یو طاقتور په دنیا کې نشته چې بیا هغه ایثار شي د دې دنیا نه تګ دی د دې دنیا نه روانتیا ده د دې دنیا مونږ ملمان یو مونږ ټول مسافر یو ګاډي مو روان دي کوم ځای کې مونږ ګاډي نه کوزيږو د دنیا هیڅ پته نه لګي هیڅ معلومات نشته دي هیڅ چاته د دې خبر نشته دي کریم پروردگار عالم جل وعلا محبوب کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای وعظ کوي نصیحت کوي سياتيني زمان على امتي يحبون خمسا وينسون خمسا محبوب کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای یو زمان را روان دي یو وخت را روان دي یو حالات را روان دي چې زما امتیان با د 5 سيزونو سره ډیر محبت کوي ډیر مینه وکي او د 5 سيزونو نه غیبا غی سره د غفلت به نه کوي او هغه سيزونه به دوی چې کوم دي هیر کړی وي هغه به د دینه چې کوم دي هیر شوی وي او د 5 سره به ډیر زیات محبت کوي آقا کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي يحبون الدنيا وينسون الاخره وخت دا سره روان دي وخت دا سره راغی يحبون الدنيا دا سه خلق براشي دنیا سره به محبت کوي دنیا لوي پزړه کې زیور کړي دنیا به کوم نه استعمالي وینسون الاخرته اخرت به نه هیر وي د کل سرات به نه هیر وي میزان به نه هیر وي د رب کائنات جلال به نه هیري قهر به د رب کائنات هیري غضب به د رب کائنات هیر وي دغه متاع الغرور چې ورته الله فرمایي چې دا صرف سامان د غرور او تکبر دی دته الله رب العزت جل وعلا په قران مقدس کې اقل لا ویل دي چې دا لګ دنیا دا د فانی دنیا دا د تیر شوی جن دی دا د سترګو رب دی دا د جمی مازیګر دی انسان دا جن لہذا نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې انسان هغه دی چې دې په دې کشته کې ناشتي دې په دې کشته کې سفر کوي او دې په دې کشته کې روان وي چې هغه کشته چې دې ته بیا هغه او بچ کوم دی را نشي او دې چې کوم دی انسان په دې باندې هلاک نکي دا دنیا چې کوم دی دا یو لوی سمندر دی دا یو لوی سمندر دی مونږ هغه کشته کې ناشیو هغه ته د ګناهونو هغه ته د غفلت هغه ته د سستی هغه ته د الله د ناراضګۍ هغه ته د رب کائنات جل وعلا د هغه د خفګانونو زمونږ د سستی زمونږ د ناراستۍ زمونږ د غفلت او ورغلي د انسان کشته پاتې کیږي نه دا به ډوبېږي دا به اوړي او دغه انسان به د سمندر هغه بے رحمه موجونه باندې او د بے رحمه هغه ابو باندې انسان ورګډ شي چې بیا د انسان جندم تباشي ایمان تباشي زندگی تباشي لہذا را عرض داده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي دنیا کې اوسېدل دا د انسان د پر عیب نه دی دنیا قتل عیب نه دی دنیا استعمال اول عیب نه دی رب کائنات جل وعلا نعمتونه پیدا کړل د انسان د پاره دی د هر نعمت نه پیدا واخلا د هر خوشاله نه پیدا واخلا هر سیز نه سکون حاصل کا هغه مادي دی هغه غیر مادي دی هغه قدرتی دی هغه د انسان جوړ شوی دی هغه فطری دی هر نعمت استعمال کا هر نعمت ستاده پاره دی د هر نعمت نه پیدا واخلا د ستاده پاره دی قران کې الله رب الجل وعلا محبوب کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي ان مع العسر يسرا هر سختي نه بعد نرمي راځي دا دین چې کوم الله اکراه فی الدین په دین کې سختی نشتا دین نرم دی مونږ ناس مونږ مونږ د الله په کور کې ناس یو په دې کې مونږ باندې اس پابندی نشتا چې تاسو دلته کې په قالین باندې موز مکوي تاسو په خود لاندې موز مکوي تاسو یخ موز مکوي نه رب کائنات فرمایي د دنیا کم نعمت چې دی هغه نعمت حصول وکا هغه نعمت واخلا هغه نعمت استعمال کا هغه نعمت په خپل جن کې راولا او غرض دا دی چې رب کائنات جل وعلا فرمایي چې غفلت زمانه مکوا غفلت د دین نه مکوا غفلت د اسلام نه مکوا غفلت د قران نه مکوا د دین مخ ماروا د ارزي جن خپل مت روا د ارزي خپل مت روا زمونږه مسله صرف دا زمونږه تکلیف دا دی مونږ دین ارزي عرض د پار استعمالو ارزي استعمالو مونږ استقامت نکو اخی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک تا راغلی صحابه کرام قربان وظیفه را تراکا داسې وظیفه را تراکا چې رب را رضا نشي
داسې وظیفه راته راکړه چې بیا د چا نه تپوس ونه کړو داسې دعا راته وکړه چې زمونږ بیړه پار شي مونږ بیا ژوند کې چاته حاجت پېښ نه شي داسې راته راکړه آقا کریم ته فرمایي چې د الله رب العزت په ذات باندې ایمان وروړئ او ثم استقم ثم استقم ثم استقم درې پیرې ورته وفرمایل چې په رب باندې ایمان راوړه او بیا استقامت اختیار کا استقامت اختیار کا استقامت اختیار کا د دنیا هر یو بلندی با ستا په خپل کې پرته د دنیا هر تیاره با تا ته رڼا پرته د دنیا هر مشکل با تا ته آسان پروتي د دنیا هر چړای با ستا لپاره هغه اترای جوړيږي او ثم استقم ثم استقم ثم استقم استقامت اختیار کا ہمیشوالی اختیار کا مواظبت اختیار کا زمونږه مسله دادا زمونږ تکلیف دا دی چې مونږ په یو کار کې استقامت نه اختیارو مونږ په یو کار کې همیشوالی نه اختیارو د هر یو شي نتیجه مونږ په سکندونو کې غواړو مونږ هغه پښتو متل دی چې مونږ بیا په لاس کې شرشم زرغونو او بیا تیلم غواړو هر څه د پاره وخت دی اسلام چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نبوت ته آقا کریم صلی الله علیه وسلم ته نبوت کله ملو دی سلويخ کال نبی علیہ الصلوۃ والسلام بعد آقا کریم صلی الله علیه وسلم ته نبوت ملو شو چې کله سلويخ کال بعد نبوت ملو شو آقا کریم صلی الله علیه وسلم دیار لسکالا په مکه معظمه کې د عربو په دغه دشت بیابان کې د دغه ظالمانو جابرانو جاهلو د هر لحاظ سره سخترین خلقو د هغه پزمنس کې جون تیر کا کردار کا استقامت اختیار کا مواظبت اختیار کا د هغه مبارکو کور سره بایکاټ وشو سوشل بایکاټ وشو هغه مبارک سره وشو تکلیف ورته ورسېده راغی ورته ابو طالب د سرداران قریش ورته کېناستل چې دا ورته نو سید پوی ابو طالب ته دا پوی کا او ورته فرمایي چې دې څه غواړي کدی څه غواړي موږ ورته ورکو هر نعمت ورته ورکو هر سہولت ورته ورکو هر پیسې ورته ورکو لیکن دته د خپل خبره نه وړه آقا مدني جانان ورته فرمایي چې ای زما دادا جانا چې دی دا نور را کوس کی دارته په یو لاس کې کیږي او د شپږمې را کوس کی دارته په بل لاس کې کیږي او دام را لرا کی زبیان د خپل لارې نه د الله د توحید نه د الله د رسالت نه نورم په دې زما استقامت ته په دې زما مداومت ته په دې زما مواظبت ته زما همیشه په دې باندې ما هغه د حضور علیه الصلاۃ والسلام استقامت هغه سخت وي هغه تکلیفونه هغه د احد میدان اوسم چغي وي هغه د بدر میدان اوسم په وینو باندې سور پروت دی هغه د خندق د میدان نه اوسم د نهر کلمو د صحابه کرامو هغه چلوسم راکېږي په ولسم روزه باندې د صحابه کرامو د روزي په حالت کې جام شهادت نوش کول په یو کجوره باندې روزه نیول په اک کجوره باندې روزه ماتول د هغه صحابه کرامو اوسم دغه مبارک هغه روحونه چغي وي اوسم دغه صحابه کرامو د روحونو هغه انوارات چې کوم په دنیا باندې روان دي هغه سکړې دي آقا مدني جانان دیار لسقال استقامت وکړه بیا کای مدنی جانان لاړلو لس کالا نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک چکم دینو هغه مدینه منوره کې تیر کا بیا دا غیر بعد نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک چې کله مکمل طور باندې 250 کال مهنت وکړه هغه مبارک چکم د مکه معظمه طرف فاتح په صورت باندې بیا راغلل بیا د خانه کعبه هغه 300 بوتانم نسکور ورڅېدل بیا مقام ابراهیم باندې د هغه بت تر سجدي کول پسې باندې رب کائنات ته سرخت شو هغه د حبل چکم هغه بت پروت په صفا د مروه په میدان باندې التنغم ختم شل خو دې د پاره 250 کال مهنت وو دې د پاره د صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین ویني شوی د فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها مبارکه چې دغه مبارک دا کمال دی چې آقا کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای چې ورځ د قیامت راشي او ورځ د قیامت وی او رب کائنات فیصله کوي او خپل د ولق ولاړ وی ټول کائنات ولاړي رب کائنات به اعلان وکي حساب کتاب به ودرېږي جنتونو دوزخونه به ودرېږي عذابونه به ودرېږي رب کائنات ته متوجي شي رب اعلان فرمای انقصوا رؤوسکم سترګې ښکته کوي سترګې پټې کوي ټول چې انبیاء دي که رسول دي که ملائک دي که جبرائیل له میکائیل له اسرافیل له سترګې پټې کوي رب څه چل له رب کائنات فرمایي سترګې پټې کوي بیبي فاطمه الزهرا جنت ته داخليږي د چا سترګې په باندې ونه لګي د چا نظر په باندې ونه لګي هغه فاطمه الزهرا رضی الله تعالی مبارکه چې داغه د سر نه پټم پکې دین د پر راکې شو داغه مبارک باندې خزل ورواچول شوی هغه مبارک ته قنزل مشوي آقا مدني جانان ته پجړه جړه راغله قربان ابو جهل را ته قنزل وک ابو جهل را له پیغور راکب ابو جهل را ته سخت خبرو کې آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر لور مبارکه سینې ته راجخ تا آقا علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ورته سترګو نه غټي غټي وخت لاله فاطمه الزهرا
استاد صاحب د سرلو پټکو د شولا تا ته صرف کنزل شلو حسنین کریمین نو سرونه جدا کیږي الته کې وداغي چې کم نه ویني تويږي د دې دین د پاره څومره قربانیان چوشوي دا قربانیان به نور کېږي فاطمه الزهرا زمونږ کار د صبر کول زمونږ کار د استقامت اختیارول زمونږ بیبي د لا اله الا الله محمد رسول الله د आवाज رسول دې د پاره هر تکلیف به مونږ برداشت کو هر درد به مونږ برداشت کو هر غم به مونږ برداشت کو هغه غم او هغه تکلیف چې صحابه برداشت کو نن الحمدلله نن که زمونږ استاد سر په سجده باندې وحده لا شریک ذات ته پروت نن زمونږ په جمعتونو کې بشمار نسخې سره د قران پرتی دي نن که زمونږ مدارس آباد دي مساجد آباد دي کلمه طیبه په آزادانه تور باندې مونږ عبادت کولای شو دا ټول قربانی دا د حضور نبی اکرم او دغه د صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین دا د مال کا قربانی دا د صحابه جن وګورئ د بچو کا قربانی دا صحابه جن وګورئ که د ځان قربانی دا د صحابه جن وګورئ که د عزت قربانی دا د صحابه جن وګورئ دغه په جن کې منتهر قربانی ملاویږي غرض ملا دی چې په دې زمانه کې د اسلام د یو ځل بیا زمونږ استادو د قربانۍ ضرورت پېښ شوی دی یو ځل بیا اسلام او دین او قرآن مقدس هغې داسې ژوند تیری لکه یتیم چې څنګه ژوند تیری څوک تپوس والا نشته څوک پوښتنې والا نشته راځئ چې راوچت شو د دې دین دپاره د دې اسلام دپاره د دې قرآن د تحفظ دپاره مونږ ذاتي طور باندې په دې کې محنتونه په دې کې کوشش په دې کې اخلاص مونږ شروع کو او دا دین چې څنګه خور دی دغه رنګې خورې وساتو د دې په خورولو کې محنت وکړو د دې په مخکې رسولو کې کوشش وکړو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بلعوا عني ولو آیا چې زمانه یو آیات هم کوي هغه خلکو ته ورسوي دین مخکې خور کوي حقیقي دین چې کوم دی نو مخکې رسول دی هغې دپاره زمونږ استاسو لوی لوی سینې پکار دي استقامت پکار دی لکه د غر غونته ورته ودرېدل پکار دي ځکه چې زمونږ دا پیغام اولم دی دا پیغام اوسم دی او دا خوله خاموش کېدو والا نه ده چې څومره نقصان قادیاني دغه بدبخته د دین ته د اسلام ته ورسولو بل څوک نشي رسولی مونږ اوسم پرونم دغه قادیانیانو سره خبرې کېدي په انټرنیشنل سطح باندې چې هغوی د انټرنیټ په ذریعه باندې د قادیانیت خورولو څومره غټ کوشش کوي د مسلمانانو ذهنونه خرابوي لکه هغوی یو عقیده روچته کړې ده د حضرت عیسی علیه السلام په حوالې سره چې ګوره د جنت که د نبوت دروازه بنده وي نو عیسی علیه السلام به چې کوم دی نو هغه بیا نه راتلو آخر کې به عیسی علیه السلام راځي هغه به نبي دی نو دروازه بنده نه ده بیا ور خلکو ذهنونو کې دا چي چې دا جسمانی طور باندې دی یا روحانی طور باندې دی زموږ عقیده دا ده زموږ ایمان دا دی قرآن مقدس سورت یونس قرآن مقدس سورت مریم هغې کې الله تبارک وتعالی جل وعلا د حضرت عیسی علیه السلام مبارک فرمایي چې الله رب العزت جل وعلا هغه جسمن روحانا هغه حالت کې الله رب العزت پورته کړی دی او آخر کې به چې کوم دی رب کائنات جل وعلا هغې مبارک تشریف راوړي نبوت به خپل د هغه برقرار خو دلته کې به اوس هغه د حضور علیه السلام د امتي په حیثیت سره او د دې دین د ترویج په حیثیت سره هغې مبارک به تشریف راوړي عرض مې دا کولو چې ځان هوښیار کوي غرض مې دا کولو چې ځان بیدار کوي غرض مې دا کولو په هر ځای باندې د هغې هغه مقاریت د هغې هغه مکاریت هغه شروع دی انشاء الله العزیز مونږ او تاسو به په مختلفو طریقو باندې د هغې مقابلې کوو لکه دا مساجد دا مدارس مدرسې کامیابول دې ته سپورټ ورکول دا د هغوی په مخ څپېړې دي ځکه دا کې د هغوی د مقابلې دپاره کسان تیارېږي د حضور د ختم نبوت محافظین تیارېږي نو خپل علما دا مضبوط کوي د هغې شاګانو ته ودرېږئ هغوی ته حوصلې ورکوئ هغوی ته ووایئ چې تاسو د دین دپاره کومه لاره چې اختیاروئ موږ در سره ولاړ یو کم از کم حوصله خو ورکوئ کم از کم په خوله خو ووایئ کم از کم چې کوم دی هغې ته شاته ودرېږئ انشاءالله العزیز هغه ورځ به کله خدای نه راولي هغه ورځ به کله مونږ ته زموږ نسلونو ته خدای نه ښیي چې دا قادیانې بدبخته به کامیابېږي انشاء الله العزیز قیامت به راشي خو په دې سرزمین باندې او په دې خوره باندې چې ستاسو غونته غیرتي خلک ستاسو غونته قربانۍ والا خلک ستاسو غونته بهترین خلک موجود وي انشاء الله العزیز دغه قادیانې به انشاءالله نه کامیابېږي رب قدیر لمیزل دی زمونږ استاد حافظ ناصر وګرځېږي او کریم پروردګار عالم جل وعلا دی دغه قادیانیان په خپل کې تب و برباد وګرځوي او رب قدیر لمیزل دی زمونږ ټولو بندې بېړۍ روانې کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.